د پښتو ادبیات افسانه نگار طاهر افریدی د جون په 15 ماخام د 23 کال په عمر کې په کراچۍ کې په حق ورسید او جنازه بیا هم د ماسختن په کراچۍ کې وشو. الله اکبر. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. طاهر افریدی چې خپل نوم یې ترکستانو په کال 1909 کې په درادمخیل بوڑا کې زیږیدلی وو او په ادبی دنیا کې لوړ نوم پیدا کړی. طاهر صاحب سره خو زموږ ډېر نږدې تعلقات پیدا شوي دي. جرس ادبی جرګې په ذریعه زموږ سره واسطه وه. هر میاشت به زموږ چې کوي د طاهر صاحب په کور کې به اجلاس کېدو نو ملاقات به کېدلو او د طاهر صاحب د فن او د ادب په حواله باندې خو هغه سب پټه نوم نه دی، پوره دنیا ته ښکاره دی چې د 10 کتابونو مصنف دی، لس پکې د افسانو کتابونه لیکلي دي، ناولونه لیکلي دي، سفرنامې لیکلي دي، رپورتاجونه لیکلي دي. طاهر افریدی په سکول کې زده کړې نه وې کړې خو لیک لوستي زده کړې وو او د 10 نه زیات کتابونه لیکلي دي چې پکې تانه غم کې کم نه یم، د محفلونو خوا کې لاره کې ماخام، مدام پس اشنا راغلی په نوم سفرنامې، کتابونه او افسانې شامل دي. هغه د پښتو ادب د پاره خوښ 10 کتابونه پرې خې دي او دا 10 کتابونه چې مونږ یادو دا صرف په دې حواله نه چې غنی دا د مقدار په حواله یادو، په دې کتابونو کې چې کومه د معیار خبره ده، کومه چې د هنر خبره ده، بیا هغه هنر هغه معیار چې هغه د یو وخت د یوې زمانې سره ځان هم اهنګ کولی هم شي او داسې دی چې د وخت او زمانې راهنمایي هم کولی شي. نو په دې حواله زه ګڼم چې د طاهر صاحب کتابونه یوازې د مقدار په حواله نه، د معیار په حواله هم زموږ دپاره، زموږ د ژبې دپاره، زموږ د هنر دپاره یو راهنما حیثیت لري. طاهر افریدی ته په ادبي خدماتو د افغان ولسمشر اشرف غنی لخوا د غازی میر باچا خان ایوارډ هم ورکړل شوی و. طاهر افریدی د جون په 16 په خپل پلارني کلی تر ادمخیل کې خاورو ته وسپارل شو. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ.